السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. نن ورځ لیکچر کې چې موږ په ایټم نمبر 9 باندې خبرې کوو. ایټم نمبر 9 کې موږ سره چې دی ایزټ دی، په ایزټ باندې خبرې کوو. ایزټ چې دی موږ سره یو کوېشن فارم دی د سنټنس، یعنی سوالیه شکل دی. موږ مخکې د دې څخه پوزټیو سنټنس ویلي چې مثال اټ از ا ډاګ، اټ از ا کیټ، اټ از ا پنسل او داسې نور شیان. نو که چیرې موږ وغواړو هغه کوېشن فارم ته واړو، سوالیه شکل ته واړو، نو ټو بي ورډ به څه کوو؟ سر ته راولو. چې ټو بي ورډ موږ سره چې دی درې دانې چې ایز ایم آر و، چې ایز ایم آر کې موږ سره ایز د هینشي ایډ دپاره استعمالېده، ایم د آی دپاره، او آر چې دی د آی وي دی دپاره استعمالېده. نو که چیرې موږ سره هینشي ایډ باندې جمله جوړه شوي، نو ایز چې دی سر ته راولو، نو دا کوېشن فارم ته کنورټ کېږي. که چیرې په ایم سره وي، لکه مثال آی ایم ا بوای، نو دا که چیرې وغواړو کوېشن فارم ته کنورټ کړو، نو ایم چې دی ټو بي ورډ دی سر ته راولو، ایم ا بوای، آی زه یو هلک یم، نو په دغه ترتیب سره. نو دلته موږ سره چې د آنسر د کوېشن، یعنې تاسې دغه ځوابونه ورکړئ سوالونو ته، کوم کوېشن چې دی ته څه وکړئ؟ ځوابونه ورکړئ. اوس دلته موږ سوال کوو چې وټ از اټ. وټ از اټ معنا چې دا څه شی دی؟ وټ از اټ دا څه شی دی؟ او د دغه شیز په باره کې خبرې کوو چې دا دی څه شی. نو اوس راځو دلته فردر انفارمیشن دپاره. ایز اټ ا کار، آیا دا یو موټر دی؟ نو تاسو ته ښکاره معلومه ده چې دا موټر نه دی، یو سایکل دی. نو وایو چې نو. ایز اټ ا بایسیکل، آیا دا یو بایسیکل دی؟ یا څوک ورته سایکل وایي، سایکل دی. یاس هو دا یو سایکل دی یا بایسیکل دی. نو اوس بیرته په ځواب کې وایو چې اټ از ا بایسیکل، دا یو بایسیکل دی. واټ از اټ؟ دا څه شی دی؟ از اټ شرټ، آیا دا یو شرټ دی؟ یعنی د نارینه‌و کوم کمیس چې دی د هلکانو لپاره، آیا دا یو شرټ دی؟ نو نه، دا نه دی. از اټ ا هینډکرچیف، آیا دا یو دستمال دی؟ هینډکرچیف څه ته وایي؟ دستمال ته. یاس هو دا یو د لاس دستمال دی. نو په ځواب کې بیرته وایو چې اټ از ا هینډکرچیف، هو دا د یو لاس دستمال دی. واټ از اټ؟ دا څه شی دی؟ نمبر 3 وایو چې دغه ابجیکټ په باره کې خبرې کوو چې واټ از اټ؟ دا څه شی دی. فردر انفارمیشن دپاره وایو چې از اټ ا بوای، آیا دا یو هلک دی؟ نو ځواب دا دی چې نه، ځکه چې دا یو هلک نه دی که نه. از اټ ا ټاپ، آیا دا یو نلکه ده یا ټوټۍ ده؟ اټ از ا ټاپ، هو. نو یس موږ سره څه شی دی؟ معنا چې هو. او اټ از ا ټاپ دا یوه نلکه ده. نمبر 4 کې راځو چې وایو چې واټ از اټ؟ دا څه شی دی؟ نو په ځواب کې وایو چې از اټ ا ګلاس، آیا دا یو ګلاس دی؟ نو دا یو ګلاس نه دی که نه. نو چې از اټ ا ساسر، آیا دا یو کاسه ده یا هغه قاب چې منځ یې جوړ وي، هغه قاب غوندې وي، منځ یې څه شی وي؟ جوړ وي. یاس هو دا دی. اټ از ا ساسر دا یو کاسه ده. واټ از اټ؟ دا څه شی دی؟ نو دغه ابجیکټ په باره کې خبرې کوو چې دا موږ سره څه شی دی. صحیح ده. نو وایو چې از اټ ا پین، آیا دا یو قلم دی؟ نو دا پین نه دی یا دا قلم نه دی. نو ځواب کې زه وایو چې نو. او از اټ ا پن، آیا دا یو کړی دی؟ پن او پن دا پرونانسیشن کې دغه فرق شته دی. صحیح ده. یس هو دا یو پن دی که نه، دا یو کړی دی. یس نو ځواب کې زموږ څه شی دی؟ یس. اټ از ا پن دا یو کړی دی. از اټ اوس دلته وایو چې واټ از اټ؟ دا څه شی دی؟ د دغه ابجیکټ په باره کې خبرې کېږي چې دا څه شی دی. اټ از ا کاپ، آیا دا یو پیاله ده؟ نو دا پیاله نه ده که نه. نو. از اټ ا باول، آیا دا یو کنډول دی؟ یاس هو دا ځکه چې دا یو کنډول دی که نه. دارنګه اټ از ا باول دا یو کنډول دی. او زموږ سره ایټم نمبر 9 چې دی از دس. د از دس مینینګ دی زموږ سره آیا دا دی؟ نو دغلته تاسې کتلی شئ چې از دس ا سکول، آیا دا یو سکول دی؟ نو ځواب کې موږ وایو چې یس، او ځکه چې دا یو ښوونځی دی که نه. سکول مکتب یا ښوونځي ته ویلی کېږي. صحیح ده. اټ از ا سکول دا یو سکول دی. سیکنډ نمبر کې دس از دس ا کلاس روم، آیا دا یو صنف دی؟ Yes,
هو دا یو صنف دی. تاسې کتلی شئ که نه په کلاس کې چې څه شي چیر یي ټیبل یي همدارنګه بلیک بورډ یي او داسې نور. It is a classroom. هو دا یو classroom دی یا صنف دی. نمبر 3 کې موږ سره چې دی is this a street؟ آیا دا یوه کوڅه ده؟ Yes. هو دا یوه کوڅه ده. street څه ته ویلی کېږي؟ کوڅې ته. It is a street. دا یوه کوڅه ده. یعنې داسې کول موږ وایو یو پوښتنه کوو چې آیا دا یو کوڅه ده یا آیا دا یو ښوونځی دی. دلته ځواب ورکوو چې هو دی. بیرته یې تکراروو it is a street یا it is a classroom. دغسې صحیح ده. مثال دا یوه کوڅه ده. is this a telephone؟ آیا دا یو ټلیفون دی؟ yes. هو دا دی. صحیح ده که نه. دا موږ سره ټلیفون دی. it is a telephone. دا یو ټلیفون دی. همدارنګه read aloud double o. ان تاسې ولولئ په لوړ اواز سره double o. نو دلته ټول هغه ورډز دي چې په هغه کې double o استعمال شوی دی چې هغه موږ سره روم دی، سپون دی چې روم کوټې ته وایي، اتاق ته، سپون کاشوغه، سکول ښوونځی، همدارنګه بوک کتاب او ورسره فوټ. فوټ خپې ته ویل کېږي.